کور کی دینی ما حول جوړ کا د حرام نزان وساته دا یو خبره پکې دا ګوره او د حرام مثال څه شه ده چې یو ځای د ګندر یو ته په ماتیازو وینځي مانځي دي کو نه خدي بېلماده کو خدي ګنده کو حرام مخورا حرام بخبل اهل ویال بانده مخورا او دینی ما حول اپناو کا پا یقین سر تویم تیر دنیا دا خوشحالو دا لزه گرانتی در کو دا دنیا خوشحالی دا چین دا آرام دا سکون زندگی او دا مرگ نباد تی کم جون را روانده حقا با هم دا آرام دا خوشحالو دا سکون بای گوره دا واورا آرام دیو خورا علماء کرام ناستی ایوان ونه خیٹ دا حرام الالا سلوی خوردی دیو عبادت قبول ننے دعا نہ قبلیگی موز نہ قبلیگی روجہ نہ قبلیگی زکاة نہ قبلیگی برغ سلوی خطور دو کے یا اس عبادت دیل اللہ پدر قبول ننے نسوی خیاران و اندوستر خود نارادا بیا خماتار دیگی مطل مصداق گردنو ولی نن مسلمان دا غیر سپیڑ خوری نن مسلمان ولی پاوگار دے نن مسلمان ولی زلیل دے نن مسلمان ولی پا زلت کرے وجہ سرا نن دا حرام و دا حلال تمیز ختم شوے دے حدیث پیغمبر دے نما پا امت بانے با داشت زمان راشی داشت زمانا چی دا با نوائی لاو بالی دا پا پتا بودا نلگی امین الحرام امین الحرام دا حلال دیو که دا حرام دی واللہی نن حقا دا زناور گونتا کی جون حقا نن ماو تا تی رو چی دا سیز ما تا حرام میلاو شو که دا حلال میلاو شو خو صرف او صرف او تیز ما خیٹ را کشی او زمور شم مور باز نجی تعلق اللہ رب کائنات نده کائنات و خلافت تر کرده ره تا خوی نایب گرده وله تا خلیفه گرده وله لقد خلقنا الانسان پی احسن تقویم گرده وله دا اللہ ولی تا برز ناورو جون دیره نا نا تا لخو اللہ پاک اشرف المخلوقات لیو لقب در کرده ره تو با تمام مخلوقاتو که رب کائنات تا اشرفی او تبیا دا کار که نجی نجی عقلی در کلی شعوری در کلی دی تبا گوری آیا دا سیز حرام دی آیا که دا سیز حلال دی دا کاروبار دا ما حرام دی که دا کاروبار دا ما حلال دی دا نونی دری پلیر تا ورخ تا کوما آیا دا نونی دا ما حرام دا و که حلال دا پا دی پلیر که دا ترکاری دا حرام دا و که حلال دا سود دا دا اندر پلو دا که نجی زان می پیسول ولی دی اخپلی مطی می پیسول ولی او حلال رزق می گتلی دی حلال رزق نن حقا تمیز ختم دی گوره پا یقین سر دویم تمیز ختم دی مشران کشران دیر دا در دویم دزل دا در دا حقا حضرات چی دا اگوی وقتون دا اللہ پلار کی هم لگی خود دنیا نے زان رستو کڑے رے بچی سودو نہ کئی سودو نہ وقع پیسی راوڑی تبلیغ کی پیام زی حجو نہ پیام کئی او خیٹ پیام دا کئی خودی بابا پا غلطہ اسرام دیکھ پل بچی تولیوی چی بچی دا پیسی دا سشی دی دا حرامی دی و کدا حلالی دی تپوس پیام نہ کئی تپوس زبار باروی ما زمان گیا پنجابی مالگیرے وغلو لو رو پختونو ورطلا خدای و خبر به کولا وی قاری سیب جمعا وی ہاں وی چکل استاسو بچے لگ لویشی نتاسو تسوائے وی حلال راولا حرام راولا خوبچی مال راولا بس وی دا استاسو پارمولا دا وی حرام و حلال راولا خوب مال روپای راولا ننم با پکی دا سپینگیر ملاو کی آو لاشو وی دا کوک خوب روپای راولا قتل وکا خروپای راولا پرده حق و خروپای راولا دا سیس پینگیری بتاتنن هم پده معاشره که میلاوشی دا خبری دا زلد درد کوم دا دیر افسوس کوم گوره دا دیر افسوس دوم را افسوس دیرا تا بنننه معاشره باندی
اس نے معاشرت بانے میں خبر شروع کر لیا پنا نئے معاشرہ بانے دمرا درد من کی گم چراغ سے انتہا نشتا کہ نوجوانان دی کب بپسپین گیری دی بالکل دا پرواہ نشتا چہ دا سیز حرام دے او کہ دا سیز حلال دے حلال اخرى حلال ستا پا بدن ستا پا چہرہ کی بنورانیتی ستا پا اعمال کی بنورانیتی تبیا دعا غواړه چې الله یې قبلی که نه یې قبلی نن ما تاسو شپې هم پاسو دعاګانې کولې خیټه کې حرام پراتې دي دا قبلیږي خیټه کې سودي مال پروت دی دا قبلیږي خیټه کې انډرپلو مال پروت دی دا قبلیږي نه نه چرته هم نه قبلیږي هسې لګیا اوسه نو